مه ډارېږه، څه چې دې په زړه دي راته ووایه. مه ډارېږه، څه چې دې په زړه دي راته ووایه. دلته د خبرو ازادي ده او خبرې دي. ورشه سوداګرو ته ډوډۍ ورسره ډېره وي. ورشه سوداګرو ته ډوډۍ ورسره ډېره وي. ما سره خو تشه شاعري ده او خبرې دي. اوس هم په ډېر درنښت ملنګ شاعر، نغمهګر شاعر پیر محمد کاروان ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل څو غزلونه راته ووایي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د غونډې د مشرانو او د حاضر مجلس د ټولو دوستانو ورونو عزیزانو په اجازه باندې زه نوي شعرونه مې ډېر ویلي دي، خو دوستانو ته مې اورولي نه دي. خپل شعر چې زما ځینې خاص دوستان دي، نو بیا هغه د خپل شعر هغه د دوی په سترګو کې د دوی په ټنډو کې د منلو د نه منلو هغه نښې راته پکې ښکاري. نو زوړ غزل وایم. مهرباني کاروان صاحب. دوه بیتونه دي وایي: بدرګه چې بلبلان ستا د کاروان کړي، بدرګه چې بلبلان ستا د کاروان کړي، سره ګلونه به د غره سر ته روان کړي. او د زړوالي غم به نه کوي کاروانه، د زړوالي غم به نه کوي کاروانه، د زړوالي غم به نه کوي کاروانه، محبت به دې په 2 ورځو کې ځوان کړي. ډېر ښایسته غزل دی. وایي: تږي ګلاب راته وې نری باران خوږ دی، تږي ګلاب راته وې نری باران خوږ دی، خو ما دا نه منله ما وې جانان خوږ دی. او سهارنۍ بلبلې ورسره مله کړه نغمه، سهارنۍ بلبلې ورسره مله کړه نغمه، د غره په خوا کې کليه ستاسو اذان خوږ دی. او سهارنۍ بلبلې ورسره مله کړه نغمه، د غره په خوا کې کليه ستاسو اذان خوږ دی. ډېر ښایسته. چې ته د ګل غوندې یې که ګل د تا غوندې دی، چې ته د ګل غوندې یې که ګل د تا غوندې دی، ای په ایمان ووایه کوم یو ګمان خوږ دی. ډېر ښکلی. بیا ووایه، بیا کاروان صاحب. چې ته د ګل غوندې یې که ګل د تا غوندې دی، په ایمان ووایه کوم یو ګمان خوږ دی. په یوه سړي مینه مسته د خیال ښاپېرۍ، په یوه سړي مینه مسته د خیال ښاپېرۍ، ورغاړې وتې وایي په خدای انسان خوږ دی. ډېر ښکلی. او وایي په یوه سړي مینه مسته د خیال ښاپېرۍ، ورغاړې وتې وایي په خدای انسان خوږ دی. غنم خوږه ده، بنت آدم خوږه ده، هو د حوا پر خالق ایمان خوږ دی. او نړۍ به هم خوږه وي د تورې ګوړې په شان، نړۍ به هم خوږه وي د تورې ګوړې په شان، لکه انګور د میزان افغانستان خوږ دی. او نړۍ به هم خوږه وي د تورې ګوړې په شان، لکه انګور د میزان افغانستان خوږ دی. متقي صاحب دی وروستي بیت کې لږه شوخي ده، تاسو متوکل صاحب نه بښنه غواړم. وایي: ورکړه د خدای ده که نه تور سترګې ویې منه، ورکړه د خدای ده که نه تور سترګې ویې منه، سترګې به ستا وي خوږې شعر د کاروان خو. یو بل غزل هم وایه کاروان صاحب. یو بله کاروان صاحب وایي: شاعران ټول خواږه دي خو خوا دې نه بدوي. شاعران ټول خواږه دي، شاعران ټول خواږه دي خو خوا دې نه بدوي. او شاعران ټول خواږه دي خو خوا دې نه بدوي، که زه رښتیا وایم زموږ کاروان. دا ما چې تاسو ته وویل نوی شعر دی، نو زړه مې اوبه پرې نه څکي، ښه ویلی چا نه دی لیدلی. نو ځکه وایي: ښه بنده د خدای دی چې پر لاره درومي پام کوي، ښه بنده د خدای دی چې پر لاره درومي پام کوي، سپي په کاڼو نه ولي سړیو ته سلام کوي. خړکه په غبار دی خو مسکا یې تر ګل ښه لګي، خړکه په غبار دی خو مسکا یې تر ګل ښه لګي، هسکه غاړه ګرځي خو د مینې احترام کوي. لپه د یار غوره که تر ډکې میکدې ګڼي، لپه د یار غوره که تر ډکې میکدې ګڼي،
بیا هم ساقي نه غندي او نه رټل د جام کوي او غوټه یې په پیڅکه د دسمال چې دی لونګ نه دی غوټه یې په پیڅکه د دسمال چې دی لونګ نه دی ګدن دی چې شیندل به یې کوترو ته پر بام کوي او سره غرمه ورګډ شي ماشومانو ته په لوبو کې سره غرمه ورګډ شي ماشومانو ته په لوبو کې ناسته په ټولۍ د ملنګانو هر ماښام کوي او ایښي یې غوږونه د مارغانو چغ چغار ته وي ایښي یې غوږونه د مارغانو چغ چغار ته وي کیف له کائناتو اخلي زیرمه د الهام کوي او لمونځ د خوږې مینې یادوي ترې ورته ځیر ګوري لمونځ د خوږې مینې یادوي ترې ورته ځیر ګوري پرخې چې سجدو ته ځي چې سره غاټول قیام کوي او هسې نه چې خوږ شي د کاروان غوندې به زړه لري هسې نه چې خوږ شي د کاروان غوندې به زړه لري نه گزار د تیږې په چارمغزو پر بادام کې وي ډېر ښکلی ډېر ښه